السلام عليكم سيغم برغر امید لرم چې خبري زم شاسوار خان او تاسو ګور یوټیوب چینل شاسوار خان کی پی کی پولیس ایون بی ون په نن ویډیو کې مونږه د پدوسو مستریس کا بیان لینا پدې خبر کو ګور چې کله هم 50 خبر راځي غسر ډالر وی یا غزي تانی ته اف ای آر کوي او یا غزي ماجستریټ روبرو کمپلین کوي ټیک شو آ کمپلین چې کوم دی هغه بد په 200 متداوی چې هغه بیان بسنګ اخلي مجلسټریټ روبرو چې کوم بیان ورکي دا به هغه په ستر کې کار وی نو هغه موږ 200 داسې وی په 200 کې وی چې جب مجلسټریټ استغاثه دایر کرنے کی صورت میں سماعت کرے تو اس کو لازم ہے کہ فوراً مستغیث کا حلف بیان لے اور ایسے بیان کا خلاصہ قلم بند کرے اور اس پر مستغیث اور نیز مجلسٹریٹ کے دستخط بھی ہوں گے د پدوسو کې رومبي خبر مونږ ته دا کې چې کله یو کس او مجلسټریټ روبرو چې کوم استغاثه دایر کوي ټیک شو نو په دغه مجلسټریټ باندې لازم دی چې را دې د مستغیث ته بیان والی د دې خلاصه قلم بند کې او په دې باندې د مستغیث هم دستخط وکړي او مجلسټریټ په خپل دستخط وکړي ټیک شو ان رومبي خبر مونږ ته دا شو چې وایي کوم استغاثه څوک دایر کوي ټیک شو نو دغه مجلسټریټ باندې لازم دی چې د مستغیث نه دا کمپلینټ چې څوک کوي د دننه دا بیان خلاصه کلم بند کی او پدی باندې د مستغیث دس ختم والی او خپل دس خط په مکیټی شو مبي خبره خدا شو اور پس زمن اے دی زمن اے کی خبره کی جب استغاثه تحریر ہو تو مجموعہ ذا کی کسی اعتبار سے یہ نہ سمجھا جائے کہ مجسٹریٹ کے لیے ضروری ہے کہ وہ دپا 192 کے تحت مقدمہ منتقل کرنے سے قبل یا عدالت کو بیچتے ہوئے مستغیث کا بیان لے ګور په ځمن ای کې بیدا خبره کوي چې کله یو استغاثه تحریر وي ګور په عدالت کې دوه قسمه کمپلین خلک کوي مجلسټریټ ته ټیک شو یا زبانی کې یا تحریری کوي نو په دې ځمن ای کې دا خبره کوي کچري یو کس چې کوم دی استغاثه تحریری دار کړي مطلب تحریری بیان ورکړي ټیک شو نو بیا دا مجلسټریټ ته د دې خبرې ضرورت نشته چې را ده 192 په تحت باندې دی دا بل چاته منتقل کوي یا عدالت سیشن ته لیږي نو بیا دې خبرې ضرورت نشه چې دې دوباره دې مستغیث ته بیان والی بس دا کوم چې تحریری ورکړې دا کاپی دې ټیک شو زمونږ یې کې دا خبره شو چې تحریری کوم چا تحریری کوم استغاثه دایر کړې ټیک شو نو په دغه کاپی دا دوباره د دې مستغیث ته بیان غوښتل ضرورت نشته په زمونږ یې کې دا خبره کړې شو 192 ذکر دې 192 کې دا کوم مجلسټریټ سره اختیارات نه وي دا بل مجلسټریټ ته منتقلي 192 پتې باندې ٹھیک شو نو ځکه دا خبره کې چې را 192 پتې ته بل چاته دا منتقلي ٹھیک شو او یا د عدالت سیشن ته لیږي نو که یو کس یو مستغیث یو تحریری استغاثه درکړي دا ٹھیک شو نو دغه کاپی دا دوباره بیان اغېستل نشته بیا زمن په دې کې دا خبره کوي جب تحریر استغاثه دار کیا جائے تو اس دپے کے کسی مضمون سے فریاد سے کسی ایسے مقدمے میں زبان بندی کا لینا تصور نہ ہوگا جس میں کہ نالش عدالت کے کسی سرکاری ملازم کی طرف سے داری ہوئی ہو جو اپنے فرائض انجام دے رہا ہو یا دینے کی نیت رکھتا ہو پدی ڈبل اے کی دا خبر کی چکلا یو استغاثہ تحریری چا دائر کڑی وی او کس سرکاری ملازم وی ٹھیک شو نو دی سرکاری ملازم نہ بیا زبانی اغیسل نشتا ٹھیک شو ولی چدا سرکاری ملازم با چرتا خپل ڈیوٹی کی خپل فرائض با کئی ٹھیک شو خپل فرائض با انجام وی نو پدی زمن اے پ زمن ڈبل اے کی دا خبر شو چ یو سرکاری ملازم دی او دا یو نالش کڑے ٹھیک شو دا استغاثہ دا طرف شبیر سرکاری ملازم دی طرفا نو دا سرکاری ملازم چې کوم دی دنه دوباره بیا غیسل نشته مطلب دی دنه زبانی غیسل نشته ټیک شو د هم دا کوم تحریر ور بیان ور کړی دی ټیک شو دا تحریر نه لشي دا کوم کړی بس دا کاپی ریډ پر ایزی من کې دا خبر شو بیا ور پسی زیمه نمبر بی منسوخ شوی دی زیمه نمبر سی کې دا خبر کوي جب د 192 کې مطابق مقدمه منتقل کیا گیا ہو اور مجسٹریٹ منتقل کنندہ نے پہلے سے مستغیث کا بیان لے لیا ہو تو اس مجسٹریٹ کے لیے جس کے پاس وہ منتقل کیا گیا ہو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ مستغیث کا بیان لے اسی نمبر زمن کے دا خبر ہے چیرہ یو 192 پتہ اتبان یو مقدمہ اغم منتقل شوی دا یو مجسٹریٹ تھا دا مجسٹریٹ مخ کے بیان غیسے شوی ہم دے نو اس پدے مجسٹریٹ بیان دا دوبارہ لازم نہیں دی چیرہ دے اس بیا دا دنا بیان والی
اول شيء دا منطقي قيدونا مخي چکم بیان غیسه شوی د بسره کافی دی ٹھیک شو سنگ چې پزیمه نمبر 1 کې ګورای کوم 192 میں ذکر دی پای 192 میں کدا ویلو چې بای 192 میں پته من چې وکست تحریری اسی غاسه دایر کړی ٹھیک شو تحریری نال شګه کړی د نوغه زبانی غیسل نشته بس اخه کافی دی نو 192 میں پته باندې منتقل کیدونه مخ کې ګورای کی منتقل کی لیږي او په دې سی نمبر زمن کې چې کنه را منتقل شوی دی نو چې کله را منتقل شو سی نمبر زمن دا مطلب شو چې کله را منتقل شو نو وس مخ کې چې کوم بیان غیسه شوی دی بس هغه کاپی دی د مستغیث نه اوس دوباره د غیسلو ضرورت نشته دی مجسټریټ ته ټیک شو کوم چې د را لېږلو نه مخکې چې کوم بیان غیسه شوی دی بس هغه کاپی دی د په 200 طبيام له غوښه شارټ کټ د په 200 کې د مستغیث نه بسنګ بیان کړي نو بیا خبره خدا شو موږ دا خبره کړو چې کله مجسټریټ مستغیث نه بیان کړي نو دغه مجسټریټ باندې لازم شي د خلاصه قلم بند کی او په دې باندې د مستغیث نه د خط والی او خپل د خط په مو کې بیا په زمو نمبر 1 کې موږ دا خبره کړو چې کچری یو قسم د تحریری استغاثه چې کوم دی کمپلینټ کړي استغاثه درکړي نو بیا دا مجسټریټ ته د خبره ضرورت نشته چې را د 192 په دیت باندې د بل مجسټریټ ته یا عدالت سیشن ته لیږي دغې نه لیږلونه مخکې چې کوم دی د مستغیث بیان والی بس دا کوم تحریر چې ورکړی دی بیان دغه کاپی دی ٹھیک شوه یو کس تحریر بیان ورکړی دی به دا کاپی دی اوس دوباره زبانی غیسل نشته صحیح شوه نو اور پسې زمن ډبل یې کوم دا خبر شو چې یو سرکاري ملازم دی او د خپل ډیوټي کې ټیک شو او د کمپلینټ کړي د تر پیسې غاسه درشي به روان دغه سرکاري ملازم ته هم د دې خبره ضرورت نشته یعنی عدالت به دته هم زبانی بیان اخلي بیان ټیک شو بس دا د کوم تحریر ورکړي دا کافی دی بیا بل زمن منسوخ شوی دی پسې نمبر زمن کې بیا دا خبر شو چې را 192 په دې باندې منسټر ته کوم دی دته یو استغاثه منتقل شو راولې غلې شو ته ټیک شو نو اوس د ته ضرورت د دې خبرې نشته چې اردې بیا د بیان والی بس دا مخ کې چې کوم بیان ته کوم منسټر اغستو نو هغه دې لپاره کاپی دی دا د په نمبر 200 مستغیث کا بیان لینا